الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء قالوا ومن الغرباء يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذين يحيون سنتي ويعلمونها الناس أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے،
जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए। औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। मुँह देख लिया आईने में, पर दाग न देखा सीने में। मुँह देख लिया आईने में, पर दाग न देखा सीने में। यूं जी लगाया जीने में, मरने को मुसलमान भूल गए। हाज़िरीन मुहतरम, अरबाब इल्म व दानिश, ज़ुआमाए मिल्लत, ननस्तासो पदी मदरसा दारुल उलूम की डेरा लुया द खुशाले ورځ ده چې زمونږ وروڼه فضلا خپل علمی سفر یو حد پورې رسون کی وګرځیدل او نن د هغوی په سرونو باندې د عزت پګړۍ کېښودلې شوې. اغی هم خوشحال دی، استازان مشایخ هم خوشحال دی، دوستان رشتہ داران هم خوشحال دی. زما دعا دا چې الله رب العالمین دی خوشحال شي. دنیا کی چې څوره انسانان زندگی تیری کڑاو کئی، خواری او محنت کئی، یو غرض او یو مقصد لري. کله هغه غرض صحیح وي، کله هغه غلط وي، خو بې غرضه کارونه د لیونیانو وي. او خيار دانا پویا عقل من خلق چې هر سکی په یو مقصد او په یو غرض کوي. زمنګ مدارس اور اهل مدارسم په میدان عمل کې مصروف کار دي. د درس تدریس او د تعلیم تعلم د زدکړې خودنی دا شعبہ آباد دا. د دې خلکو هم یو غرض دی، یو لوی مقصد دی. او هغه غرض د الله رضا او د الله د مخلوق اصلاح دا. کله چې مقصد او غرض ترلاسه کیږي انسان خوشحالیږي، ولی دې ته کامیابی ویلی کیږي. زمیدار په پټی کې خواری د دانو د پاره کوي، دانی چې په کم اورس ترلاسه شي کندو ډک شي د خوشحالی. دکاندار دکانداری پیسو د پاره کوي، نفع لاس لراشي نو د خوشحالی. خو کله چې تاوان وشي نو بیا د خفی. دا عالمان، دا استازان اور دا طالبان، دا شاگردان کما خواری کوي
پاغي کی غرض د الله رضا د الله د مخلوق اصلاح دا دا غرض و مقصد پورا کیگی د دیندارو په حلقو کی خوشحالی جوړیږي دیتا دا دیندارو کامیابی ویلی کیگی اور کله چې د الله د رضا اور د الله د مخلوق د اصلاح عظیم مقصد و غرض نتر سره کیږي نو بیا د خفګان او د تشویش یو صورتحال جوړیږي او دې ته ناکامی ویلی کیږي. بحمد الله مدارس اور اهل مدارس کامیاب دي سره د وسایلو د کموالی خپل هدف او مرام ترلاسه کون کی دی الله لرا راضی کون کی دی د الله د مخلوق اصلاح کون کی دی. د دې مدارسونه د انسانیت سبق د روادارۍ سبق د غیرت او د عزت سبق اور د مخلوق د خیرخواهی سبق ازده کون کی د دنیا په مختلفو میدانونو کی د اصلاح په کار بند وی. کله یو کار تا یو ځای تا یو موقع تا زمون سوچ به نه رسی خو پاغي کی هم د عالمانو حق پرستو د دین د خادمانو د قرآن د نوکرانو د مهنتونو آثار برکات دا به موجود وی اور انسان د انسانیت د سبق نه به آشنا کیږي د دې رجال کار په وجه. دا فیکٹریانی دی دا مدرسی کارخانی دی د انسانانو د جوړولو اور دا یاد ساته زعام خبر کوم بیا د دې طالبانو سره کوم موقع او خاصه خبر بم کوم ان شاء الله. چې عالمان به رستو جوړی گئے انسانان اول جوړ شئ. لوی ضرورت پدی دور د فتنوں کی د انسانیت د اقدارو د انسانیت د کرامت او د شرافت ترلاسه کول دي. مسائل چې جا بجا سرو چتی فتنی پورته کیږي وجه دا ده چې انسانان ندی پاتې شي فقدان د انسانیت دی. تاسو عالمان د دین خادمان دا رستو جوړ شئ انسانان اول جوړ شئ. اور بیا قرآن کریم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث مبارکو کے دے انسانیت دا کمال دا ترلاسه کولو دا پار سبق دے. یو آیت دا سورہ اعراف کی حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ با دا استکمال انسانیت دا پارا سلو رسول با بیانول. چاگا شجاعت دے عفت دے علم دے حلم دے کله یو انسان کی دا پیدا شي دا انسان په حقیقی مانو انسان شي اور کدا صفات نہیں اسی مجازی د نوم انسان خوبئی بالکل پزړه کې درنده بی قلوبهم قلوب الذئاب. اللہ دی کی چی منگ انسانان شو اور دایات ساتے مفتی شفیع رحمہ اللہ بارہ کی راضی اغیب اکثر دا خبر کولا
په حواله د اشرف علي تھانوي رحمت الله علیه منگ انسانان د جوړېدو کوشش کو پته نه لګي چې جوړ بشو که نه بشو خدا یقیني ده چې منگ انسانان لیدلی دي زمنگ استازان زمنگ مشایخ دا د انسانیت په اعلی مرتبه فائزو دا د مخلوق خیرخواهانو دا یقینی انسانان دا د مخلوق خیرخواهانو او لومبنه خبره اهم خبره ضروری خبره د دې ټولو سبقونو د دې ټولو مرحلو د دې ټولو کتابونو نچوڑ سده اللہ کے بندو اللہ کے بندے بن جاؤ اللہ کی بندگی کرنے والے بن جاؤ اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ اللہ کے قانون کی پابندی کرنے والے بن جاؤ سانحہ و علمیہ دا من قرآن تناسیو حدیث دا نبی علیہ السلام تناسیو خو زخم ستاسو غوندې یو طالب علم یم زمونږ په درس کې او په تقریر کې غرض صحیح نقطې را ټولې کو چې تقریر او درس کې بیا نورو ته بیان کو زمونږ ذهن دغی لطائف نقطې خزانی د علمونو دا را جمع کو ولی زبم بیان کوم زبم درس کوم زبم واعظ کوم بیا بز په خپل تقریر کې دا عجائب دا لطائف دا نقطی دا غرائب بویم او د خلقو نه به د واه واه داد اخلم ماشاءالله سبحان الله جزاک الله کاپر مولا او کاپر مسئلې وکړه بیا خپل اسلام مقصود نظر خو نه کنه لوی ضرورت لوی خبره اول قو انفسکم بیا رستو و اهلیکم نارا زانونا وساته او بچ کے بیا خپل اهل و عیال بچ کے د جهنم د اورا اغه اور چې داغي بالن او خشاک انسانانو غټي بي داولی حدیث کی راضی تاسو حدیث مبارکه ولستل ولی حدیث کی راضی چې جهنم تباول درې کسان زی پاغي کی یو عالمان دی ولی ټکه د علم پورین خطه وو پګړای پسر وا کلی معاشره کی مولانا صاحب شیخ صاحب مفتی صاحب استاد جی بویلی کېده حال داو چې نخپل الله سره رابطه وا نبل سوک الله پل را بللیو نقصان دا جوړ شو چې دا ټوله د نمود او د ریا خبره وا د خودنی خبره وا د سمعت خبره وا الله ته توجه پیدا نشو دا علم بعلم وی بامر الله لا بالله اصل علم خو بالله دې کړه سمجھ کی راضی خبره تاسو پوئیږئ اصل علم خو معرفت خداوندی دے دا اللہ دا حق پی جندل دا اللہ معرفت دے اللہ سرا رابطہ دا نسبت دے تعلق دے الفت دے محبت دے رافت دے مودت دے قرب دے اغد دی زینہ کی گی انما یخشى اللہ من عباده العلماء سیدہ استازان بستا پا سر پگڑے اتڑی طالب پلاس کی سند در کی معاشرہ کی بتاتا مولانا سے و مولوی سے بویلی کی گی لیکن پا درد اللہ کے پنیزد اللہ العلماء آغدی چی داغی زلونا لبرے
فیض و معموری په خشیت د الله الله نه یریږي ولی الله پیجنی حق د الله پیجنی د الله د رضا متلاشي وي یریږي په یرا یرا قدم اږدي چرته په دې قدم الله ناراضه نشي چرته په دې کار او په دې خبره الله خفا نشي ہر خبره ہر قدم اللہ د راضی کولو اللہ د خوشالولو د اللہ د خفگان نا د بچ کی دلوی دغدی قرآنی اصطلاح کی العلماء انما یخش اللہ من عباده العلماء اللہ نا یریگی بیابا د رسول اللہ خلاف بدعات بنکی بیابا د یتیم مالتا غلب نوی بیابا د مظلومانو په خلاف د ظالمانو هم نواب نوی بیابا حرام تلاس نیون کے نوی اللہ نه یریگی د مخلوقی یرب پزړکی نوی ډانګ تو کله حق به بیانای اللہ نه یریگی ذات بات رستو دے کلام اللہ رسول اللہ مخکی دے جہان رستو دے زان رستو دے دا اللہ کلام و دا رسول اللہ فرمان مخی دے زکا چی یرا دا اللہ دا خشیت الہی دے اور زداوی سرویلی شمچی بدتیان دا رسول اللہ دا سنت و دا شریعت نباغیان اللہ ننیریگی ظاہری لبادہ دا ظاہری دعوہ دا ظاہری جامہ دا د علم او د پیره لیکن یرا د الله نشتا ولی ک یرا د الله وی خام خواب اطاعت د محمد مصطفی وی پویږي پدی ک یرا د الله وی تابعداری پاسداری اطاعت گزاری د شریعت او د سنت د رسول الله بوی زک قرآن گویا د فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ آغا بدبختہ باغیان آغا نامرادا نافرمانان بدتیان دی یریگی سوک چی دا رسول اللہ دا امر خلاف کئی دا رسول اللہ دا سنت و دا شریعت خلاف کئی او دی یریگی دا اللہ نا دیو یریگی دا اللہ دا قہر و غضب و عذاب نا پا دنیا کی دیو یریگی پا عقبا کی دیو یریگی او دی یریگی ان تصیبہم فتنة او یصیبہم عذاب علیم دا پا ظاہری نمائش نکیگی خواہ خیال دے کا نا سپینا پاغندہ دا زان نا جوڑا کا اگدی تسبیح پیدا کا اور زان نا پیران پیر جوڑ کا پدی نکیگی یخش اللہ من عباده العلماء چی اللہ نے یریگی دا رسول اللہ تابداری بخام خواہ کئی خلاف بنا کئی بدعات بنا کئی بدتی اللہ نہ یریگی دا دی وجہ نا پا بدتیانو کی عالم نشتا تا پوئے گے معلومات جدا شے دے علم جدا شے دے معلومات جدا شے دے معلومات دے یو فن دا دا کافر سرم ڈیر بھی علم جدا شے دے یرا دا اللہ بتا کی پیدا کئی چی یرا دا اللہ وی اطاعت دا رسول اللہ وی
صلی اللہ علیہ وسلم. نن د فتنو دور دے اور اکثر فتنے د دیندارے پجامہ کی سر پورتا کئی. سانحہ دادا اکثر فتنی د دیندارے پجامہ کی سر پورتا کئی او پہ اسلام او پہ قرآن او د مسلمان پہ ایمان حملے کئی. بس دا خانقاہوں نے دی اور د تصوف او د سلوک او د تزکیہ په نوم باندې گندونه دي ورې چې بدعت گن نشي بیا گن څه ته ویلی کیږي. تا خیال دی که نه چې بدعت گند نه وي او بدعتي ګنده نه وي بیا گند څه ته ویلی کیږي ګنده چا ته ویلی کیږي. زما سمجھ کې خو مخکې خبره بیا نه راځي خو یو دوکه ده یو لوی فراډ دی. دا قوم دی الله پوه کی داسې قوم دی بیلکې قادیانې پورته شوی او د هغه امتیان هم پیدا شوي. ته خیالو د هغه امتیان هم پیدا شو لړانده دي جاهلان دي. یو سړی په ګوړه او په لوټه کې فرق نشي کولی هغه پیغمبر شو. بے حیا بدکار بد زبان بد اخلاق بے ایمان اغتم خلقو پیغمبر ہوئے. عجیبہ وطن دے کر ناشنا اقبال پہ ډیر خپوا شوے دے اغوی دوکا کی گئے ما زدر تحلو نویم دوکا کی گئے ما زدر تحلو نویم تی واورا بیٹھے ہیں یہ جو حجرہ تقدیس میں بیٹھے ہیں جو حجرہ تقدیس میں بڑھ کے ہیں ابلیس سے تلبیس میں. دا ځان لا کوټنه خانقاهونه جوړ کړي دي خلوت خانی جوړی کړي دي د تعویز او د دمونو دکانونه جوړ کړي دي. بیٹھے ہیں جو حجرہ تقدیس میں بڑھ کے ہیں ابلیس سے تلبیس میں. مجتہد ہے غوث ہے ابدال ہے مریدانو دا پارا خود دا غدی وی زمان مبارک سیب سوک پکی مبارک سیبم ہوئی سیغہ دے اس میں فائل ہوئی مبارک سیب دے مبارک سیب دے حضرت سیب دے پیر سیب دے شیخ المشائخ دے وی بالکل مانتا ہوں مجتہد ہے غوث ہے ابدال ہے افتراء میں مکر میں تدلیس میں. بالکل جی بالکل مجتہدین دی غوثان دی ابدالان دی خوب افتراء کے دروغ جوڑی اللہ پسی دروغ جوڑی پا محمد رسول اللہ پسی موضوعی روایات خرافات واہیات پا باب دا عقیدے کے دے استدلال دا پارا پیش کئی. مجتہد ہے غوث ہے ابدال ہے افتراء میں مکر میں تدلیس میں ٹیکس سمجھوں کہ جزیہ مانوں یا خراج ٹیکس سمجھوں کہ جزیہ مانوں یا خراج رنگ سب موجود ہیں پیر جی کی فیس میں. سنور کو بھئی دیلا ٹیکس سمجھوں کہ جزیہ مانوں یا خراج رنگ سب موجود ہیں پیر جی کی فیس میں. وے واورے دزڑ پو غگنو واورے
یرا دا اللہ وی نو اطاعت دا رسول اللہ وی. عالم پہ اصطلاح دا قرآن کی آغا چاہتویلی کی گی چاہغا دا محمد الرسول اللہ تابدار دے یریدن کے دا رب العالمین دے اور چی باغی دے بدتی دے دا رسول اللہ دا شریعتنا نافرمانا بالکل اعراض انحراف بلکہ انکار کون کے دے دیتا پا قرآنی اصطلاح کی عالم نویلی کی گی. یو مقام کی ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرمائی عالمان ہم دو قسم دی حق پرست و باطل پرست. یو دعویدار دی یو ایماندار دی. حق پرست عالمان چی پا عنوان دا علماء الآخرت ذکر کیوی دا غدی چی پا دی کی بدری صفتو نوی. علماء الآخرت یو دنیا دار دی ووٹ نوٹ والا دی زندہ باد زندہ باد زندہ باد والا دی. یو علماء الآخرت دی دیندار دی ایماندار دی اللہ دا رسول اللہ وفادار دی قرآن سرا حبدار دی اسلام لا خدمتگار دی. دغ علماء الآخرت الذین داغ خلق دی چی اول پدی کی بدا علامی چی دی بمسالہ ڈانگ تو کلی بیانی حق و توحید دا اللہ بسرگن بیانی شب شب بنکی او امیانو او مسلمانانو او د 400 د ذلی غیرتیانو پختنو تاسو نه تپوس کوما پدی وطن کی لوی لوی سابقانو لوی لوی صاحبزادگانو لوی لوی مفتیانو قاضیانو لوی لوی د نمونو داویدارانو لیکن چا حق بیان کړي دے چا د الله توحید سرګن کړي دے چا د رسول الله سنت او شریعت واضح کړي دے چا د شرک خلاف اعلانی بغاوت کړي دے چا د بدعتیانو مخنیوي کړي دے دومره کړي دے چې نن بدعتیان پخپل اخلاص ځان توي بدعتیان زندہ باد وای کنه وای دومره کړي دے د سرونو په قربانوي کړي دے زندانونو کی ژوندون تیرولو سره کړي دے د جهان د مخالفتونو د برداشت کولو سره کړي دے ہاں جی تنہائی کی یوازی والی کی پہر آن پہر مکان پہر حال ہر چاہتے دا حق بیان کڑے دے داد دی جماعت اشاعت التوحید و سنہ اکابرین دی مشائخ دی چستاسو پدی علاقہ کی داغی سرلخ کر شہید آزانو اغم پا لا الہ الا اللہ قربانو بل سجرمو ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد جرم دا گناہ داوا چی ڈانگ تو کلی توحیدی بیاناو ستا پیر الہ ندے مڑے ولی قبرنو والا آلیہ ندی دمگری تاویزگری آلیہ ندی لیڈران خانان نوابان چودریان سرداران ہاں جی دا حسن خاوندان دا سبداران لوی لوی بزنس مینان دیت سرٹیٹے نشتا مجھ سے بجز خدا کے کسی کے حضور میں اپنا سر نیاز جھکایا نہ جائے گا اللہ نہ غیر ببل چاہتا سرٹیٹے او نہ کما یو درد یواز آغا دردے چپاغا درب سر ٹیٹے کوما غبرزا کوما ٹول کا خفکیگی نو برداشت کومبا زان بہیرو ما جہان بہیرو ما قرآن بیادو ما در رسول اللہ فرمان بیادو ما دا نرانو دا اولائی کعبائی دکھا دے کوئی نن چې دی کمو کارونو ته بدعت وی دغه کارونه د دی مشرانو کول خو مجبور شول د دې نرانو مهنت رنگ راوړو
د دې دا ګیرې سپینې شوې سپینې شوې سپینې شوې د حق په وینا ادیره کم جګړه ده، جماعت کم جګړه ده، بازار کم جګړه ده، هر ځای جګړه ده. کله سوچ کړی دی په څه ده؟ په ووټ ده، په چنده او په نوټ ده، په مشارت ده. جګړه په لا اله الا الله محمد رسول الله ده. جګړه په څه وه؟ رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر یاد کرتا ہے خدا کو اس زمانے میں. دا مجرمان دی، دا څه دي؟ ډېر اسماعیل خان په جیل کې جیلیان راغونډ شوي دي. یو ندامت ښکاره کوي ما دا ګناه کړې وه، جیل ته راغلی یم، الله مې دې په خیر د دې جیل وباسي، زما توبه بیا به دا ګناه نه کوم. بل وی ما نه دا خطا شوې ده، جیل ته راغلی یم، که الله وویستم توبه بیا به دا خطا نه کوم، دا غلطي نه کوم. یو بوډا ناست دی، دی جیلیان وی بابا تا څه کړي دي، ته خو هم څه ووایه بچو ما مه چیړئ، بس خپلې خبرې کوئ. تاسو خو د خپلو ګناهونو نه توبې ویستلې، زما داسې ګناه ده چې د توبې نه ده، که الله وویستلم بیا به کوم، بیا به راځم. کومه ګناه ده بابا ته اوس هم نه پوهېږې، ستا دماغ ځای له نه راځي. کومه ګناه ده بابا دا څه وایې؟ دا دومره سخت حالات، دومره سخت ژوند، دا جیل زندان، دا سزاګانې، دا مشقتونه، دا تنهایی، ته باز نه راځي توبه نه وباسې. وي زما ګناه د توبې نه ده، زما ګناه تا څه کړي دي؟ ما د الله بندګان د الله بندګۍ ته رابللي دي، ما د الله د قانون د نفاذ مطالبه کړې ده، ما د لا اله الا الله محمد رسول الله چغه کړې ده. ولی دا د توبې ګناه ده، دا د توبې چې دی نه زه توبه وباسم. دنیا یې یادی په شیخ القرآن مولانا ولی الله د کابل ګرام، دا بابا رحمه الله تعالی علیه رحمة واسعة.